جوړې په اوبو که ستاسې هرې شوې تماشه به وي، ماتې که دا ټولې آینې شوې تماشه به وي. جوړه که ښکلا د ماښامونو ستا له زلفو شوه، اوښکې د دې سترګو که ډیوې شوې تماشه به وي. زه به له حیرته په خیالي وجود بدل شمه، خط مې د دریاب که دا څپې شوې تماشه به وي. تکه توره شپه ده زه پر دښت ولاړ یوازې یم، دلته که بلاوې راپسې شوې تماشه به وي. تکه ناګهانه د خپل کور بام ته وختې، تکه ناګهانه د خپل کور و بام ته وختې، او که په نڅا دغه لمحې شوې تماشه به وي. دغه بیابان که شو روان او زه په چیغو شوم، چرته که د غرونو غرغرې شوې تماشه به وي. چرته که د غرونو غرغرې شوې تماشه به وي. زه روان یم حسرتونه راپسې دي، تنها نه یم شاته پلونه راپسې دي. یا لوګی وي یا غبار د ماښامونو، څنګه څنګه سرابونه راپسې وي. له اسمانه په ما باندې شبنم اوري، پاڼې پاڼې ګلابونه راپسې دي. له لیمو مې ملغلرې اوښکې څاڅي، ستا غمونه او دردونه راپسې دي. د تڼاکو پښو مزل دی په یو دښت کې، وینې وینې امیدونه راپسې دي. د تڼاکو پښو مزل دی په یو دښت کې، وینې وینې امیدونه راپسې دي. رانه پټ چرته یقین دی په غبار کې، بې شماره ګمانونه راپسې دي. د سندرو بازیګر یم شاعر یم، زمانې واړه وختونه راپسې دي. ملامت نه یم مسلمانه ویرېدلی یمه، له ځانه تښتمه له ځانه ویرېدلی یمه. ستا د وصال دا دروغجن شور به مې وخوري یو ورځ، د دې ځنګل له کهکشانه ویرېدلی یمه. د خپلو اوښکو تر ابشاره لاندې ولاړ یم په دې له تږي تږي بیابانه ویرېدلی یمه. له تا سره یم بیا هم له تا سره نه یمه، په خپل یقین یم بدګمانه ویرېدلی یمه. پراته زما تر بالښت لاندې ستا همه عکسونه، پراته زما تر بالښت لاندې ستا همه عکسونه. تنها خو نه یم جانانه ویرېدلی یمه. زه ښه پوهېږم په خوږه خوږه مې وژنې قربان، په ما بې حده مهربانه ویرېدلی یمه. له تا نه زار او صدقه شمه شیرینې مینې، ستا له خواږه شیرینه ځانه ویرېدلی یمه. راباندې ټولې شاوخوا دي دروغجنې لمحې، دف راته مه وهه اسمانه ویرېدلی یمه. ایا زه خپل ځان ته نعرې وهم له ډېره درده، تنهایۍ یوړه چا له مانه ویرېدلی یمه. تنهایۍ یوړه چا له مانه ویرېدلی یمه. پوهېږم نه چې دغه څنګه انتقام دی د وخت، پر موږ خو دلته نه سهار او نه ماښام دی د وخت. په یو عجب غوندې موسم کې ورځې شپې تېروو، او خبر نه یو چې آغاز او که انجام دی د وخت. اورمه ولې شور د شنو بنګړو او شرنګ د پازیب، دا غږ دی ستا د قدمونو که الهام دی د وخت. چا کړی نه دی عبادت او تلاوت د ښایست، په ما راغلی خامخا هسې الزام دی د وخت. شاید په ما د محبت یو نوی زیری کوي، هغه ملنګ راته ولاړ په هغه بام دی د وخت. بیا به په وینو کې خړوب شي وجودونه زمونږ، غلیم اغوستی له فریبه ډک احرام دی د وخت. یو بل خمار به بیا ایازه په دې کلي راځي، هوا راوړی برایي دغه پیغام دی د وخت. ترېنه د خپل وجود سایه هم مروره ښکاري،
ایا زدا سړی ولاړ په کوم مقام دی د وخت ایا زدا سړی ولاړ په کوم مقام دی د وخت خدای بیا به څنګه ښکاري په دیوال کې لګېدلی یو تصویر وای ستا په خیال کې په جواب کې دې ټپه راولېږله ما وې سترګې درلېږلې په دسمال کې په هنر و خپل دیوتا ته په ګډاوه خاپیرۍ مې ولیدله د رمسال کې په هنر و خپل دیوتا ته په ګډاوه خاپیرۍ مې ولیده په د رمسال کې د فراق له اژدها نه وارخطا وم ځکه ما چغې وهلې په وصال کې لا ایسار یم وخته ستا په دایره کې لا تنها چغې وهمه ستا په جال کې زه له ځانه چرته لرې یم تللی لا تر اوسه پورې نه یم په خپل حال کې که موجود یم ایازه نو یم چرته ورک تر اوسه پورې یم په دې سوال کې ورک تر اوسه پورې یم په دې سوال کې ژړا عذاب دې کړمه د غم رباب دې کړمه ته چې مین شوې په ما نو لا جواب دې کړمه تا ته مې څه وکتو یاره خراب دې کړمه شوم په زخمونو ودان زخمي نصاب دې کړمه خمار خمار شومه ټول می او ثواب دې کړمه خانه آباد دې کړمه خانه خراب دې کړمه راغاړې نه وتلې هسې جواب دې کړمه شومه یعنی لا یعنی د ویښې خواب دې کړمه ګریوان مې څیرې کړلو اوښکې سیلاب دې کړمه ګریوان مې څیرې کړلو اوښکې سیلاب دې کړمه ته چې مې ولوستلې د عشق کتاب دې کړمه ملا صاحبه هسې خیال او سراب دې کړمه خیرې په اوښکو وینځم ثواب ثواب دې کړمه په سپاره شوم بدل توری اعراب دې کړمه تا کړم په هو کې لاهو اذان محراب دې کړمه تا کړم په هو کې لاهو اذان محراب دې کړمه ایاز راغلې راځه تازه ګلاب دې کړمه تازه ګلاب دې کړمه له ما سره وهم سفره نموداره شوله سپینه سپوږمۍ و برابره نموداره شوله کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه چې خاپیرۍ له سمندره نموداره شوله ټوله دنیا یې له تشویشه سره مخامخ کړه یوه بلا له پس منظره نموداره شوله انځوروله مې دا خپله لیونۍ پر کاغذ مونالیزا مې له هنره نموداره شوله انځوروله مې دا خپله لیونۍ پر کاغذ مونالیزا مې له هنره نموداره شوله بیا شوم خبر چې په کمره کې ډېر یوازې یمه چې تنهایي مې له بستره نموداره شوله چې تنهایي مې له بستره نموداره شوله د ارمان مړی ګرځوو یاهو دلته به څو ټکرې خورو یاهو وایو درود په ګلابونو باندې ازغي په پښو پورې وهو یاهو راباندې اوري پرخه پرخه شبنم راباندې اوري ستا خوشبو یاهو ډیوې د اوښکو بلوو په ارمان ډیوې د اوښکو مړې کوو یاهو زموږ په وطن باندې دی ویره او ماتم نارې وهو درته یاهو یاهو دا بېحسي توبه توبه استغفار ورک رانه بیا د لاس باهو یاهو زما یقین دی هغه ورځ به راځي شو به یو بل ته روبرو یاهو پرحر او زخم زخم یو ټول بدن زما کړه لږ رفو یاهو تږی خمار مې چرته مړ نه کړي بیا نه پیمانه شته نه سبو یاهو تا په ما کړي تعویذونه خدایه تا په ما کړی دی جادو یاهو
چا په ما کړي تعویذونه شاید چا په ما کړی دی جادو یاهو دې نازولی ستا د در ملنګان که قلندر دی که باهو یاهو کیف او مستی د لیونتوب دی زما تا یادومه اللهو یاهو زه به په تا ته به په ما شې مین که مخامخ شو دو به دو یاهو ما د جمال په میو ولمبوه حال راکوه د رنګو بو یاهو اوس رانه ټولې لارې ورکې بوله رانه ورک شوی دی سادهو یاهو زما د ذات له دغه غولي څخه خطاوې چا نه کړې جارو یاهو خطاوې چا نه کړې جارو یاهو نارې درته وهمه دستګیره دستګیره ته پټ ګرځې له ما ولې فقیره دستګیره خمار د سترګو غواړم میکدې د سترګو غواړم سوچ کړه درودونه په ما پیره دستګیره زما د امید شور اورې د زړه درزا مې اورې وهم دې لکه دف ګوره زنځیره دستګیره د لاس لیکې مې ووایه چې څه پکې تحریر دي راځي بدل ته ته کله تقدیره دستګیره بدل یې په معنا او په تعبیر کړه ورخطا یم لیدلی مې یو خوب دی بې تعبیره دستګیره یو لاش یم لږه سا پکې راپوکړه چې ژوندی شم یو لاش یم لږه سا پکې راپوکړه چې ژوندی شم زه یم بې خد و خاله بې تصویره دستګیره شاعر د لیونتوب یې بې مثاله لا زواله ما هم کړه په عالم کې بې نظیره دستګیره له تورو ستورو ډکه کړه زما تشه لمنه دا سترګې مې بهیږي بې بهیره دستګیره صفا حال راته ووایه په خوب کې چې خبره شم شعرونه مې دي څومره پر تاثیره دستګیره زه ولې پاته شوی لا حاصله غوندې سوال یم زه یم او که نه یم همګیره دستګیره روان چرته ایاز په بې طرفه لاره باندې یو څه خو راته ووایه راهګیره دستګیره یو څه خو راته ووایه راګیره دستګیره سترګې او د سترګو دا باران خو دروغ نه وایي دا د جدایۍ سوړ بیابان خو دروغ نه وایي زر ځله یقین یم غولولی په خوږه خوږه وایي راته خپل ګمان ګمان خو دروغ نه وایي ډکې راوړي بژه لمنې دي د هیلو نه ګوره پریزاد لیونیان خو دروغ نه وایي ټول دي په رښتیا خدایه دا ستا په مست جمال ګواه دا سپېڅلي ستوري د اسمان خو دروغ نه وایي بیا خوشبو د زلفو په ما زیری د وصال کوي بیا خوشبو د زلفو په ما زیری د وصال کوي ستا د مینې ښکلی کهکشان خو دروغ نه وایي واوره محبته د رومان حکایتونه دي دا زما شعرونه او دیوان خو دروغ نه وایي تا خو په تیاره کې ساتل نه غواړي ایازه بیا چرته دغه وخت نامهربان خو دروغ نه وایي چرته دغه وخت نامهربان خو دروغ نه وایي